إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم اقرأوا القرآن واتبعوا غرائبه وغرائبه حدوده وفرائضه أو كما قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم الله رب العزت پلو یا مهرباني باندې منګا او تاسو د دین دا اوریدو په نیت د قرآن مجید دا اوریدو په نیت الله رب العزت په دې خپل کور کې کېنولو الله رب العزت دا چې کم مهنت معشومان سره شوه دي د قرآن مجید د خودلو الله رب العزت دا خپل دربار کې قبول او منظور کړي او الله رب العزت زمونږ عملونه او زمونږ کورونه او زمونږ بازارونه الله رب العزت ټول قرآن کریم پر رنگ باندې رنگ کی بیان اوریدل دا ځان له یو نیک عمل نه او دا اوریدونه خیرونه پیدا کیږي چې سړی واوري نو فکرمن شي او چې فکرمن شي
نو الله غي فکر له شکل ورکی نو عمل تی جوړ شي چې اورېدلې نه وي نو د سره به څه فکر پیدا شي او چې فکر و سره نوی پیدا شوه سوچ و سره نوی پیدا شوه نو دی به څنګه عمل کوي ځنې خلک دا وایي یاره تش د اورېدو نه څه جوړېږي مونږ وایي واورېدل اصل سیز وایي عمل نه زمونږ اورېدل کم نی که زمونږ اورېدل زیات شوی نو زمونږه سوچ او فکر به زیات شي او چې کله بنده سره سوچ پیدا شي او فکر و سره پیدا شي نو الله رب العزت والا د عمل توفیق نصیب کی چې اوري سړی او د دا نیتو کی چې زه دا خبره اورم د عمل په نیت باندې چې مال په الله رب العزت دا عمل کولو توفیق نصیب کی نو الله رب العزت دا سے خلق تا دا عمل توفیق نصیب کی او کده بندا دا اول نه اراده خراب وي چې یاره عمل ته می سمې نشتا خو باز پلان کی دي د وړو ختمونو نو راګیر شو چې نتلې نوم پښتو وانو بس دا غریب گیر دی نو بس راغې یو ګنټه نیمه گیر شو او بس بیا بلاړ شي لکه دی خالی جوړی راغلی او خالی جوړی لاړو دا نقصان دی چې من خالی جوړی راغلی او ډکه جوړی لاړ شو نو بختورتیا دا ده چې منګه خالی زړه راوړی وي او د قرآن د نور نه ډک زړه یو شو نو بختورتیا دا ده چې منګه قرآن کریم ته د عمل په نیت باندې او قرآن کریم ته اوږي کینو چې زه د دې هر یو آیت ته محتاج یم یا ایها الناس انتم الفقراء الى الله خلق تاسو الله ته محتاج یې موږ د الله باران ته محتاج یو د الله زمکه ته محتاج یو د الله نور سپوږمۍ ستوري رز او شپې ته محتاج یو دا الله غنمو جوارو غنو ټیپرو پالکو ملخوزي دې ټولو ته موږ د الله سيو محتاج یو پار سکند کې پار آن کې پار ټیم کې موږ الله رب العزت ته محتاج یو محتاج یو نو چې څنګه دې ټولو سيزونو د الله ته محتاج یو نو دغه شانتی دا الله دی کتاب ته هم محتاج یو دا الله رب العزت دین ته هم محتاج یو درازه سوزاله ډوډۍ خورو او قران کریم ناورو درازه سوزاله وبسکو او قران مجید نه تیرو درازه سوزاله فروټ خورو یا بلسو او قران کریم چې کمندنو هغه نه تیرو دا دې ته مونږ ځان محتاج نه دی ګڼلې چې مونږ قران مجید ته ځان محتاج او غنو چې زده دې الف ب ت زور زیر په هر آیت صورت سپاره ته محتاج او زما ژوند بغیر د قران نه نیمګړی دی
نه بلکې چې قرآن مجید زما په ژوند کې نه وي نو زما ژوند نشته، بس بیا دا دنیا دا او خبره ختمه په لفظ بیا تباه یم. نو قرآن کریم ته موږ متاز یو. ورونو قرآن مجید چې دی یو د قرآن کریم دا ظاهری شکل لی، لکه آیاتونه ویل، د دې ترجمه کول، تجوید کول، او د قرآن کریم تفسیر کول، د قرآن کریم مشکلات ربطونه یادول، دا د قرآن مجید ظاهری شکل لی، دا د قرآن مجید ظاهری صورت تے. او دویم د قرآن کریم حقیقت تے، شاغه د قرآن کریم په خپل زندګۍ کې ودرول، قرآن کریم په خپل ژوند کې عملاً جاری کول، چې قرآن کریم زما په عمل کې ولیدل شي. د قرآن کریم آیات د ایمان خبره کوي نو چې زما زړه کې ایمان راشي. قرآن کریم د منځ حکم کوي نو چې زما په ژوند کې منځ راشي. قرآن مجید د زکات حکم کوي نو چې زما په ژوند کې زکات ورکول راشي. قرآن مجید د روزې وایي نو چې زما په ژوند کې د روزې پابندي وي. قرآن مجید د پردې وایي نو چې زما کور پردناک وي. قرآن مجید آغا د سود د حرمت وایي چې سود حرام نه، نو چې زما ژوند د سود نه پاکي. قرآن مجید د رشوت د حراموالی وی نو چې زما په ژوند کې رشوتونه نه وي. دا د قرآن کریم حقیقت ته. نو یو د قرآن مجید صورت ته ظاهری، د دیوم الله رب العزت د تلاوت او د قرأت حکم کړی دی. اقرائی ویلی دی، اتلوی ویلی دی، بلغ ویلی دی، یتلو علیہم آیاتی ویلی دی. دا قرآن مجید دا تلاوت، دا قرآن مجید دا درس، دا قرآن مجید دا بیان حکم کړی دی. او نبی علیہ السلام دا غی ترغیب ورکړی دی. په یو آیات لس نیکی ویلی دی. خوردین مقصد د قرآن کریم د آیاتونو ویلو نه مقصد، د قرآن مجید د ترجمې زده کولو نه مقصد، د قرآن مجید د ځان پوهه کولو مقصد، هغه صرف او صرف دا ریسرچ معنی مشکل الفاظ زوتول، گران ټکی او عربی زده کول، دا د قرآن کریم مقصد نه دی. دا د قرآن کریم مقصد نه دی، بلکې وی وایا، وا بیورا، وی خیا، د دې لپاره چې د قرآن کریم رنگ په ما اتاره شي. د قرآن کریم آیاتونه هغه مونږ واورو چې مونږ خپل زندګۍ ته را بدل کو، خپل زندګۍ ته را بدل کو. قرآن کریم د اوریدو سره د مسلمانانو صفت ویل دی، الذين يستمعون القول، ورپسې وی فیتبعون احسنه.
دا الله بندگان څوک دي؟ قرآن کریم وی لهم البشرا فبشر عباد، زما بندیانو تزیر وورو، زما بندگانو تزیر وورو. نو زما بندگان څوک دي؟ نو الله رب العزت د خپل بندگانو دو صفاتونه وایي او دک خپل بندگانو ته رستو دو انعامونه اوري. اولئک الذین هداهم الله واولئک هم اولو الالباب. چې دا چې دي نو هدایت یافته دي، دی لار صحیح نیولې ده. او ورسره الله رب العزت وایي هوښیاران او عقلمند چې دي نو دا دي، هوښیاران او عقلمند دا دي. هغه دوه کارونه یې څه دي؟ یو الله رب العزت وایي یستمعون القول، ډیر په مینا او ډیر په توجه باندې ډیر په شوق باندې د قرآن کریم اوریدو ته ناست وي. قرآن اوري په شوق باندې په مینا باندې په طلب باندې اوري. او یستمعون یو ورځ نه دوه ورځې نه، یعنی کار دغه دی چې اوري، خو تش په اورېدو اکتفا نه کوي بلکې ورسره وایي فیتبعون احسنه. قرآن کریم کې ډیر بهترین احکامات دي، ډیر خیسته حکمونه دي، ډیر ښکلې د ژوند د طریقې د ژوند د تیرولو طریقې دي، د ژوند د تیرولو چل الله ښودلی دی. نو دی په هغه ښکلي چل باندې او په هغه ښکلي طریقه باندې خپل ژوند تیروي. فیتبعون احسنه، دی په هغې پسې روانیږي. د قرآن کریم دا اتباع حق دی. الله رب العزت د کامیاب خلقو صفت ذکر کوي، الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه فأولئك هم المفلحون. الله رب العزت فرمائے فالذین آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي انزل معه. آغا بزرگان، آغا نیکان بختور خلق، آغا عزت مند و بختور آمنوا به چاگئی یقین اکو پدی پیغمبر باندی، آمنو بیہی چی یقین اکو پر احبارائی او پہ ہدایت دی پیغمبر باندی. ایمان بن نبی صرف دان دے چی ارے سڑیو محمد ابن عبداللہ نمیو، چی ارے نبی علیہ السلام نمیاد دے، چی داو پا مکہ مکرمہ کی پیداو او مدینی منوری تے ہجرت کرو او دریش پی تکالو پو عمر کی وفات شو. دا اللہ پیغمبر و زما پی ایمان نے دا دیس مطلب دے دے ایمان پیغمبر بانی یقین کول ایمان لرل چه دی پیغمبر چه کم نظام راوڑے دے او دی پیغمبر چه کم قانون راوڑے دے، دی پیغمبر چه کم دستوری زندگی راوڑے دے، دا د دنیا او د آخرت د کامیابی د پاره کافی دی. پدی پیغمبر یقینو کو چیر بس دا مالا پورا دے ورسرا یقین خود زړه خبره وا عملی طور ور پاسے دو وعزروه ونصروه.
د پیغمبر مقابل چې څوک را پاسېدل یو طرف ته د پیغمبر نظامو د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام طریقه وا چې دا غي بارک نبی علیہ السلام ویلو علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین او نبی علیہ الصلاۃ والسلام ویلو من تمسک بسنتی عند فساد امتی فلہو اجر 100 شہید داسی نظام سنت نہ مراد طریقہ کار د نبی علیہ الصلوۃ والسلام کاغب یا فرضی کا واجبی کا مستحبی خود نبی علیہ الصلوۃ والسلام طریقہ کارو یو طرف تا د نبی علیہ السلام طریقہ کار او بل طرف تا مقابلہ کی یا د ہندوانو طریقہ کار یا د انگریزیانو طریقہ کار یا چې کمدنو د یهودیانو طریقہ کار اغیر او لګیدل او د نبی علیہ الصلوۃ والسلام طریقہ د نبی علیہ السلام نظام زندگی اغه چې کمدنو دبا اول غواړي او دا مسلمان ورپاسې دو وعزروه د نبی علیہ السلام د طریقې ملاتړ وکړو داغي مدد وکړو او که مقابل کې څوک نشتا ونصروه او د نبی علیہ السلام د دین مدد وکړو داغي د خورولو مهنت وکړو واتبعوا النور الذي انزل معه او تابعداري وکړه د اخرنا چې نبی علیہ السلام سره نازل کړی شوی و الله رب العزت وی اولئک هم المفلحون کامیاب دقدی کامیاب دقدی چې د الله رب العزت چې کمرنا د اسمان نه را لګلی و نو داغي تابعداري وکړه واتبعوا النور الذي انزل معه تابعداري ضروری و قرآن کریم کے اللہ وی اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم چی اللہ کم نظام را لے گلے دے اللہ کم تربیت را لے گلے دے راغی پسی پسی روان شئی اتباع اتباع تابعداری تابعداری پاراوی کې څه ته وایي اتباع څه ته وایي چې یو سړی امام چا امام پسې منځ کې څه وي ولاړ وي منځ کې ولاړ وي او د امام نه چې کمدنو څه شي مخ کې لاړ شي او رکن ته مخ کې ادا کی منځ کېږي زکه په د باندې د امام تابعداري څه ده فرض ده تابعداري څه ده فرض ده صحیح ده کنه اوس کې یو سړی سلورم رکعت کې ناشته سلورم رکعت کې اخیری کې په قاعده ناشته استاد یې لګ په دمه دمه وای او د غذاب النار ته سکو ورساو ا دې وای استاد یې په ګرورو نور دواګانو موږ ته کار دی ال تراته سړی ټلیفون کو السلام علیکم السلام علیکم استاد لا سلام نه د ګرځول او د سلام ګرځاو روان شو مسکیږي لکه ټول ګوره د امام سره څه کړو خو اخیره کې چې کمندونو لکه ټینګ نشو او اخر کې سلام او جار باسو او روان شو مسشوي دی چې امام سکی نبی علیہ الصلوۃ والسلام وی اذا رکع فرکعوا واذا سجد فاسجدوا واذا صلى جالسا فصلوا جلوسا چې امام چې کمندنو رکوع کوي تاسو کوئ رکوع کوي چې امام سجده کوي تاسو سجده کوئ او چې امام قاعده کوي نو تاسو کوئ قاعده کوي دا آسانه معنا ده څومره محدثینو کیسه جوړه کړې ده صلی جالسا نو صلوا جلوسا چې امام په ناسته مونږ کوي تاسو په ناسته مونږ کوئ قیس ابراهیم الله تعالی قاضی شمس الدین سے ابراهیم الله تعالی فرمایلی اذا کما توجیدا اذا صلى جالسا فصلوا جلوسا چې کله هغه د ناسته رکو نه دا کوي نو تاسو سره څه کوئ د ناسته هغه دا کوي کیسه ختمه ده بس نو چې امام سکینو اکا کوا مخکې کېږه ته نه ما فضایل اعمال کې فائدہ کې یو واقع راوړی چې سړی نه خر جوړ شوی
تا تعلیم معلوم چتا اوري کنه اوري د خدای بندګانو تعلیم کې فضائل اعمال فضائل نماز کې واقع ذکر کړی دا چې د امام نه مخکې به یو سړی تنو داغه نه څه جوړ شوی هر جوړ شوی ګوره امام هغه نه به مخکې نه ځي هغه نه مخکې کېږي نه دې ته تابعداري وایي څه ته وایي تابعداري یا بیا په معنا د فا دی که په معنا د ما دی که په معنا د ثمه د ابو داود کې به بیا وایي چې لکه زر زر به ورپسې کته کېږو که نه لږ ساعت پس به ورپسې کته کېږو خو مخکې کېږي به تېنه نه دا اتفاقي خبره ده چې مخکې کېږي به تېنه د امام نه مخکې کېږي نه د قرآن باره کې الله رب العزت وایي اتبعو عبدالمقدس باچا صاحب دی الله ښه ساتي نو هغه ورځې وی ما وی مونځ کوو نو زمونږ د علاقه کې یو ګپي سړی دی هغه زما نه مخکې لاړو مخکې رانه لاړو نو ما چې مونځ وکړو نو ما ورته چې هلکه دا مخکې ولې ځې بې هغه ګپي دی هغه ما ته وایي چې مړه خو بس هیله یو ځلې مخکې لاړم بس غصه شوې ته رانه هر په مخکې روانه جوړه څه خبره نه هر ټول عمر رانه ته مخکې څه شوې لاړې مونږ اډو سونه وې چې نن د مونږ یو پیره مخکې لاړو جوړ غوبل جوړ کړی دی خبره دا ده چې د امام نه به مخکې کېږي قرآن کریم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایلی دی قرآن کریم امام دی قرآن کریم حدیث د حارث ابن عور کې اوږد حدیث کې دی چې قرآن کریم څه دی امام دی نو قرآن کریم پسې به روانې څه به روانې پسې اتبعو قرآن د ځان نه مخکې کا او ته د قرآن کریم امام شه قرآن کریم حل کړی دا یا ایها الذین آمنوا یا ایها الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسوله لا تقدموا بین یدی اللہ ورسوله ویسا شیخ صاحب رحمہ اللہ تعالی و فرمائل چھ شیخ القرآن رحمہ اللہ تعالی و معنی کولا چھ لا تقدموا بین یدی اللہ ورسوله دا اللہ و دا پیغمبر نام مشروطان کی گئی ما دا اللہ و دا پیغمبر نام مشروطان کی گئی ما دا اللہ نام مخی کی گا ما دا پیغمبر نام مخی کی گا ما کل کل خلق وی پلان کے خود پلان کی نسو شو مخی شو اللہ رب العزت وی دا اللہ ناو دا پیغمبر نا مخی کی گئی ما مطلب چی اللہ ویلی دی کاوانو کاوا چی ویلی دی مکاوانو مکاوا دا مو آیا چی اے اللہ دا آغا وقت کی چی تا سٹیم قرآن نازلو آغا ٹیم کی خلقو پا خر سورلی کولا خلقو با پوخ سورلی کولا اس سے کم دنو لوڈری دی اوس رکشی دی موٹر سیکلی دی اوس جیازو ندی راکٹی دی آغا زمانہ بلوا اوس تا بلا زمانہ نو آغا دیر پخوا خبروا اس پکی منگا لگون تا کی چینجز کو سکو چینجز آغا جی لکا جدا وقتو کنا اس لگ سرے جدا دے اس پا جی لگون تا کی دی قرآن مجید تا لگ دی دور سره قتل غواړي جی حسنی دور اللہ رب العزت وی لا تقدمو بین یدی اللہ ورپسی وی ورسولی ہوئے کہ یو سڑی دا ویل کنا چی دا اللہ نے نمخ کی خود دی آیات مطلب دا دے لکہ اوزنی وی یرد آیات مطلب دکن دے دا دے لکہ اللہ ویلی دی چی دا غل نلاس کٹ کئی دا دی مطلب دا دی چی زور والا مات کا بسنو بس یو 5 लाख रुपए جرمانہ تے سکا والا چی ملائی ماتا شی او پا خاری سور کا پا دی بازار کے اگر دو چی وہ شرمینگی چی دا اللہ سے مات چی بیا نہ کئی فقط ہوئی دی ہوں
نو الله رب العزت وی ورسوله د پیغمبر نه مخکې کېږم پیغمبر د فقطعوا سمانه کړې ده پس اکمانه به د فقطعوا تکای دانا چې ته د پیغمبر نه څه شي مخکې شي او وای چې یاره منګه د قرآن په تفسیر کې او قرآن په وضاحت کې بخاری ته محتاج نه یو مسلم ته محتاج نه یو او موږ د قرآن کریم په وضاحت کې احادیث ته محتاج نه یو الله رب العزت وی لا تحرک به لسانک لتعجل به ان علینا جمعه وقرآنه ثم ان علینا توبه دا خو صورت قیامت امامان په صورت سار منس کې مو خو سحر سو کی روره فیسبوک کې جسو کو ګوري هغه بیا سار مزله پاسي الله الله نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې څوک سحر نه پاسي داغه په غوګونو کې شیطان میتیازي کوي میتیازي فبال اذنه الشیطان شیطان داغه په غوګونو کې میچازي کوي او د دې لپاره عزت ټکه نه وای کدا سه د اول چې شیطان د په غوګونو کې غول کوي نو خره دا ویل نبی علیہ السلام د نفرت د پاره د اوس کته وای چې شیطان د په غوګونو کې تقاضا کوي نو دې سره خدای نه راځي نفرت نه راځي نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام اللہ رب العزت فرمائے لی وی ان علینا جمعه وقرآنه ثم ان علینا بیانه سو وادیشوی دری اللہ رب العزت نبی علیہ السلام تو فرمائل دا قرآن مجید ستا پسینہ کی جمع کول دا زما کار دے دا مو ہے چې زمانه بس شي هیر شي دویم دا قرآن مجید ستا د جبن الوستل دا زما کار دی دریم ثم ان علینا بیانه دا بیانه څه شی دی دا د پښتو بیان نه دی چې اوس پراشي او بیان به وکي دا عربي دا کته وای چې د بیانه نه مراد دار چې ستا په جبه بیانوم د قرآنه څه مطلب شو تو قرآن اوسو مطلب شو بیا دا ان علینا بیانهون مطلب دار اللہ وی دا زمازی مواردہ چی ستا پا عمل بزد دی قرآن وضاحت کوم ستا پا جبا و ستا پا عمل دا نبی علیہ السلام دا خلینا چی اللہ دا قرآن کم مقصد کارا کردے او دا نبی علیہ السلام دا عملنا چی اللہ رب العزت کم مقصد کارا کردے دا د نبی علیہ السلام د خپل سوچ او د فکر پیداوار نه دی زما خبره پوه نه شو دا نبی علیہ السلام څخه خپل داسې سوچ نه کو چې اقیم الصلاة ادروي مزلره دی به څنګه ودرو اول به لاس اوچت کما بیا به داسې کېدم بیا به په کته لاړ شم بیا په سجدې لاړ شم دا نبی علیہ السلام خپل سوچ نه دی کړی دی ورته ویلي دي چې داسې کوه داسې کوه داسې کوه دا د اقیمو مطلب دی پوئیگی کنا نو دا سی فقطعو دا ورطا چا خول دے اللہ خول دے چی دا سی بغلا ولی چی غلائی کڑی نو لاس پولا کی دے پا دی زیبیتی کٹ کی زناکار چی زناو کی سلدوری بولا ور کی دا سی بولا ور کی نبی علیہ السلام چی دا قرآن عملی شکل خود لے دا نبی علیہ السلام پا خپل اجتحاد ندے خود لے دا ورطا چا خود لی دی وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي ویسا شیخ سے ابراہیم اللہ تعالی فرمائل وی گفتائے وہ گفتائے اللہ بود گفتائے وہ گفتائے اللہ بود گرچہ از حلقوم عبداللہ بود دا نبی علیہ السلام خبرہ دا اللہ خبرہ جب دا عبداللہ خو خبرہ پی دا چاوا دا اللہ مفت استفا ہرگز نہ گفتا تا نہ گفتا جبرائیل
मुस्तफा हरगिज न गुफ्ता था न गुफ्ता जबराइल, जबराइल हम न गुफ्ता था न गुफ्ता किरदिगार। नबी अलैहि सलाम ब तरغه خبره نه وکړي تر سوچ به جبريل نه وایلې او جبريل به तरغه پورې نه کوله چې سو پورې بده چا نه وایلې. نو قرآن کریم وضاحت چا کړی دی؟ الله کړی دی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې چا کړی دی؟ الله کړی دی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ژوند د قرآن کریم عملی تفسیر دی. نو الله رب العزت وایي لا تقدموا بین یدی الله ورسوله، دا اللہ و دا پیغمبر نا مشروط کی گاما. قرآن چی سوئینو منائی، قرآن چی سوئینو کوائی، قرآن چی وئی می کوا نو می کوا. بیا پکی بانے مگورا چی ارجی اگا جدا دورو او دا جدا دور دے. منگ بدی آیات کریمہ کے لگ چینجز کو اقبال ویلیو خود بدلتے نہیں قرآن کو بدل دیتے ہیں. پوہن شویا دا ہو علامہ اقبال مولی سے بیلی دی سکول والم دا خبری منی مسلمان. علامہ اقبال علیہ الرحمت نے فرمایا سوئی اقبال وہ خود بدلتے نہیں قرآن کو بدل دیتے ہیں. ہوئے کس درجہ فقیحان حرم بے توفیق وداد دی دور ملیان. فقیحان حرم داد دی دور ملیان او داوسنی ملیان سمر بی حمت شو، سمر بی حمت شو چې ځان کې چینجز نه راولي او په قرآن کې چینجز راولي. الکه ځان قرآن سره سکا بدل کا، قرآن مه بدلوا. دا مو وایي چې یاره د آیات مطلب بدای چې ځان طرف ته راواړی. دی تا تاویل نه وایي، دی تا تاوول وایي. څه ته وایي؟ تاوول وایي. قرآن تاوهما، قرآن سره څه شه؟ تاو شه. حدیث واما نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائلی دی حدیث مبارک تھے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے کان کول کے سنو، کان کول کے. اس زیوامہ خو گورے حدیث مبارک تھے. خبر دا چاہ دا دا نبی علیہ السلام، نبی علیہ السلام، نبی علیہ السلام خبر صحیح دا کنا توجہ تو بکار دا. نبی علیہ السلام سوئی وی الا ان السلطان الا ان القرآن والسلطان سیفترقان. خبردار واورئی زی آسان ترجمہ کوما. خبردار واورئی سرکاری افسران او قرآن بیوزلی جدا جدا شی. الا ان الکتاب والسلطان سیفترقان. خبردار واورئی واورئی سرکاری افسران و وزیران اغی بعد یوسو حکم کئی او قرآن بعد بلسو حکم کئی. سرکاری افسر کے سیڈے سیدھے، سرکاری افسر کاغا میجر او جرنل لے، سرکاری افسر کو وزیر او مشیر دے، سرکاری افسر کاغا جج او وکیل لے، سرکاری افسر کاغا ڈاکٹر او ڈاکٹر تندا اگئی چکب دے. نو خبردار واورئی واورئی الا ان الکتاب والسلطان سیفترقان. اللہ با یو سوئی او سرکاری افسر با دے با یو سوئی. قرآن بوئی دا خبر دا سدا، سرکاری افسر بوئی یرجی ان تبیل ہدا معاکا نتخطب من ارضنا. مصلحت سشے ان تبیل ہدا معاکا دا تچکم خبر کئی کمونگ پدی پسروان شو نو دا پاکستان را باندے حرام واما. نو تخطب من
چوت پوم کی بیا اس پوم نہیں بیا سرکاری افسر با یو سوئی قرآن با بل سوئی یعنی پا سرکاری محکموں کے بعد قرآن حکم پاتی نبی علیہ السلام وقت دا سے ہو نبی علیہ السلام ہوئی چی سو وقت پوری بدا سی چلی گی چی دا سرکاری افسر خبر با آغوی چی کم دا چاوی دا چاوی ابو بکر خلیفۃ رسول اللہ چی نبی علیہ السلام سو ویل سکول چا کول ذکر خو نبی علیہ السلام ہوئی علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین خو نبی علیہ السلام منگتا خبر کئی وقت پراشی سرکاری محکمی با یو سوئی قرآن با اس منگا حریان شو چی یو طرف تا ڈانگ دے و بل طرف تا پڑانگ دے کد سرکاری افسر نمانو نزان لتو تکیگو او کم منوی نو بل طرف تا دوزخ ترو رزان لتو تکیگو اس چلو کو دا چاو منو نبی علیہ السلام فرمائل فدورو مال کتاب ہے سمادار فدورو مال کتاب ہے سمادار کم طرف تا چی قرآن چورلی او کم طرف تا چی قرآن تاویگی نو آغا طرف تا تاویگا دو قرآن نم تاویگا قرآن سارا تاویگا پوجو نشو یرا قرآن کریم سارا سارا سکے گا تاویگا بل چاپ سے متاویگا اقبال دا گیلہ کڑے وا وہی تعذیب کے آزر نے تو رشوائے سنم اور مسلم نے بھی تعمیر کیا اپنا حرم اور مسلم نے بھی تعمیر کیا اپنا حرم اور مسلمان یو بلا کعبہ زان لے ایجاد کرا بلا کعبہ زان لے اوکتلا مکی تموز نکی امریکی تسکی منس کی او تعذیب کے آزر نے تو رشوائے سنم اور نوی تعذیب ساجب آجب بوتان را پیدا کرل دا سرکاری وزیرانو او دا سرکاری افسرانو پا شکل کی او بیا مختلف بوتان عصر حاضر کی بنے ہیں مدرسے میں نہ دائے کافرانہ نہ تراش آزارانہ عجیب عجیب بوتان جو کل نبی قرآن ہوئی اتبعو سوئی اتبعو قرآن پسی زئی قرآن چی سوئی چی وئی کینا نو کینا چی وئی پاسنو پاسا قرآن کریم وئی چی خورانو خورا چی وئی مخورانو کلومشتے اولاتا کلومشتے کنا یو خورے زمانے پتو بود قرآن چی وئی سکن اسکا چی وئی دا با نسکنو نبس کی چی وئی گوری نو گورا چی وئی نظر کتنو وئی قل ہاں کنا دا خدای بندی گانو قرآن کریم دزان امام کا او تو دا قرآن کریم مقتدشا داد حقیقت دا قرآن اللہ واللہ ابو دردار رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابو دردار رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو خبر ابوکو اللہ دی پی منگ طول دا عمل کو توفیق راکی دا نبی علیہ السلام صحابی دے ابو دردہ سوئی لگ خبر ووری اللہ دی منگ سر فکر پیدا کی چی فکر پیدا شی نکار کی گی لکہ فکر مطلب دا دے چی زہ دکان تا لڑلم او سا اخلما نزبا سوچ کوما چی دا قرآن وی چی والک واملا لکہ بوت تے بوت غسل جائز دی او تلڑ شی او دمرا بوت بچیل راوڑی نو دا جائز دی دکان والا بوت پروشتے او تو بوت خریدی اگا بوتان خرسی او تو بوتان اخلے نا آغا سیز ما اخلا چی شریعت وی ما اخلا سوچو کا وعدہ کائے کویدن کائے سوچو کا چی قرآن اجازہ کئی کو
نه کوي که نه کوي مکه وګورئ بیا سوچ پیدا شي فکر پیدا شي ابو درداء رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی ان اخوف ما اخاف کتاب اللہ خطرناک چیز چیزت یاریگما هغه د الله کتاب ابو درداء رضی اللہ تعالی عنہ وی خطرناک چیز چیزت سکیگم یاریگم هغه د الله سره سنگ جی ویدا سے چلا تبقى آیت آمرت الا جاءت یوم القیامت فتقول یا ابا الدرداء اتیتک آمرتا فلم تأتمر بی ولا تبقى آیت زاجرت الا جاءت یوم القیامت فتقول یا ابا الدرداء اتیتک زاجرتا فلم تتزجر بی وی قرآن کریم کی بے آیات پاتی نہیں خود قیامت پر از بزمانہ مطالبہ کی کہ آغی آیات کی ما تویلیو چی کوا آغ آیات پا ما پس دا قیامت پر از راشی چی ابو درداء ما ویلیو چی کوا نو تاولی نو کڑی وی دا دیٹی کی نظر سخی رہی گم ما تبا یو آیات وی چی ما ویلیو چی نا او تاولی کڑی دی دا دی ٹکی نوی زر دیر سخ یاریگم دیر سخ یاریگم دا دی ٹکی نظر دا قرآن کریم پا عمل کی ادرول اہم سیز دے چی قرآن کریم پا عمل کی ادرول شی پا زندگی کی جاری کرشی منگ سر بغم کی گی دے یوی خبری کذب قرآن کریم بانے عمل کو ما او قرآن کریم بانے روانی گما نو کی دیشی چی دنیاوی جوان میں خراب شی دنیاوی جوان میں سوک پر آسر غم خادی پریگ دی یا میں سوک چی کمدنو دا دفتر نو شڑی یا کی دیشی سس پینٹو مکی سس پینٹ مکی چوزا تدل تر چلی دو نہیں سس پینٹ با مکی نو بیا بسو کوما اول ایمان دڑ خدا دا چی بستا آواز داوی یا بمورانا نیا بم جستو جوئی میں کنم حاصل آید یا نیا آید من طلبش میں کنم یر جیز ما دنیا سرکار نشتا کروانی گنو زرزل دیسشی روانشی خوچ زمان مولا زمان نارازا نیمون تک خدا دے والذین آمنوا اشد حبا للہ ایمان خدا بس بھائی کروانی گی روان دیشی دنیا زما دنیا سر سکار نشتے کچھ زما آخرت سمشی و زما مولا زما نسشی دا ایمان خوزب بیاؤم اللہ رب العزت دیر مہربان بادشاہ دے نو سراکا کم منگل سراکی دا بستا مقصود نوی دنیا بستا مقصود نوی خو اللہ منگل خوشحالی را کئی و استا مقصد بزیم خوزب سراکا کم صدر کو ما وَلَوْ أَنَّهُمْ أَقَامُوا التَّوْرَاةَ وَالْإِنْجِيلَ وَمَا أُنزِلَ إِلَيْهِمْ مِنْ رَبِّهِمْ لَأَكَلُوا مِنْ فَوْقِهِمْ وَمِنْ تَحْتِ أَرْجُلِهِمْ اللہ رب العزت و اتزماشا ارس بستاشی دا دنیا بدلهم سمکم ما ویل تب دا دنیا طالب نہیں تب طالب دا چاہی دا اللہ یریدون وجاو تب وائی چی بس دا اللہ پایات عمل راشی دا اللہ پا دن بانے سوشی عملوشی کہ دنیا میں روانی گی نسدیشی روان ریشی واللہ رب العزت وی وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ وَأَنِ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ ثُمَّ تُوبُوا إِلَيْهِ يُمَتِّعُكُمْ مَتَاعًا حَسَنًا إِلَىٰ أَجَلٍ مُّسَمًّى فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا
ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم انهارا. اللہ رب العزت و اتزماشا وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لیستخلفنہم فی الارض لیستخلفنہم فی الارض. اللہ وی داندا چی دنیا بدروانی گی خود تزماشا بیا تماشا ہوگا چیز استاکیگم کنستاکیگم خود تزماشا وینی ہو گیلا کائے تزماشا نبیا بچے کمدنو دا طول دنیا ستا خدمت کی. اللہ رب العزت وی کدی پا جوان کی جاری کردہ قرآن ما انزل الیہم اقامو دی قرآن کریم فقبل جوان کی جاری کرے نو لا اکلو من فوقهم ومن تحت ارجلهم. اللہ رب العزت وی آسمان اوزمک دوارا دا بردی خدمت شروع کی دا برنبوم دا اللہ رحمتنا را روانی. ولو ان آل القرآن آمنوا واتقوا لفتحنا علیہم برکات من السماء ہر طرف نہ بدا اللہ برکتو نہیں پا دن باندے. اللہ رب العزت دا دنیا وعدہ کری دا خو پا دنیا باندے اللہ دا دنیا وعدہ ہم نہ کری چی دن کوا اللہ رب العزت پا دل دنیا سمائی کہ تو دنیا کہے نو دا وعدہ اللہ نہ کری چیزا بدل دنیا خام خاسمو ما. من کان یرید العاجلتا عجلنا لہو فیہا ما نشاء لمن نریدو ما نشاء لمن نرید. پا دنیا اللہ دا دنیا وعدوم ندا کڑے تو دا دن محنتو کا او دن زدکا او دن پخپل عمل کرا والا قرآن کریم پخپل زندگی کرا والا. اللہ رب العزت پا دنیا کارونوم سم کی او آخرت پا دلوم اللہ سم کی. اللہ رب العزت تی زمنگ پا ذہنونو کی قرآن ایمان او دن ایک نمبر کی اللہ رب العزت پا دار سسم کی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. دعاو کی یا رب لک الحمد کما انت اہلہ فصل وسلم علی سیدنا محمد کما انت اہلہ وفعل بنا ما انت اہلہ فإنک اہل التقوی والمغفرہ. اللہ دے زمانگا دے ٹول ٹول گناہونا معاف کی. آئندہ کی دے اللہ رب العزت منگ دے گناہونا نو ساتی. اللہ رب العزت تے دا ختمونا دا درسونا دا بیانونا پخپل دربار العزال کی قبول و منظور کی. اللہ رب العزت تے دا قرآن کریم عمل دا قرآن کریم رنگ دا قرآن کریم نور و رحمت زمان پر ٹول زندگی کی زمان پر ٹول جوان کی او زمان کورونو کی او زمان پر ملک کی. اللہ رب العزت دا قرآن کریم رنگ چه گمدن و غراولی. اللہ رب العزت تے مسلمانانو ٹول فکر و سوچ اغا دا دین و دا آخرت جوڑ کی. اللہ رب العزت تے زمانگا دا ٹولو آغا عملون نصیب کی چه اللہ پہ رضا کی گی. دا آغنے دا اللہ منگا و ساتی چه اللہ پہ ناراض کی گی. ٹول بیمارانو تا دا اللہ روح صحت نصیب کی. بے اولادت دا اللہ نیک اولاد نصیب کی. اللہ رب العزت تے زمانگا رضا شی. اللہ دے ملتا دا خپل رضا عملون آسان کی. اللہ رب العزت تے زمان قبر و حشر دا خوشحالے و گرزی چاچے سے ضرورت ہوئی اللہ رب العزت تے غیبی خزانوں نہ پورا کی. اللہ رب العزت تے غیبی خزانوں نہ پورا کی. اللہ رب العزت تے زمان دا ٹولو نہ رضا شی. اللہ رب العزت تے چا قرضی وی اللہ رب العزت تے غیبی خزانوں نہ ختمی کی. چا کور کے مسائب مشکلات ہوئی اللہ رب العزت تا معلوم دی اللہ دے غٹول ختم کی. اللہ دے زمان نہ رضا شی. صلی اللہ تعالی علیہ